السلام علیکم. هیله لرم چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ. په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو موږ یو څه سره وای فای کنیکټ کوو. تاسو به لیدلی اوسئ چې تاسو کله خپل موبایل له کوم بل ډیوایس سره وصل کوئ، یا هم ډایک اوسي یا ګوشکۍ اوسیږي یا هیډفون اوسیږي، هر څه چې تاسو ورته وایي هغه سره اوسي، نو تاسو د بل څه سره نشئ کنیکټ کولی. نو په دې ویډیو کې غواړم چې تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو خپل دغه یو موبایل له 3 یا 4 یا له هغې نه زیات ډیوایس یا هیډفون اوسیږي، هغه که لاډ سپیکر اوسیږي، د بلوتوت له طریقه د هغې سره یا هم د کیبل له طریقه له هغې سره، یعنې په یوه وار له 3 یا 4 سره ډیوایسو سره خپل بلوتوت کنیکټ کړو او هغې کې یا موزیک واورو یا ورسره خبرې کوو، هر څه چې وي هغه خپل مشکل ورباندې حل کړو. یعنې دا چې ستاسې د یو موبایل دی، نو غواړئ چې دغه یو موبایل په 3 ځایونو کې په 3 ډایکونو کې ستاسې هغه موزیک چالان کړئ. په داسې حال کې تاسې به لیدلي اوسئ چې تاسې همیشه په یو موبایل یو ډایک کې یو ډایک سره کنیکټ کولی شئ. خو دلته داسې طریقه ده چې تاسې یو موبایل کولی شئ 3-4 ډایکونو سره کنیکټ کړئ او په یو وار باندې او په یو ځل باندې تاسې په هغه 3 ډایکونو کې خپل د موبایل موزیک پلی کړئ او منیج یې کړئ چې کوم ډایک کې کوم موزیک راشي او کوم کې کوم راشي داسې. نو د دې لپاره به تاسې لاړ شئ سیټینګ ته، سیټینګ باندې به کلیک کړئ او دلته به کنیکشنز، کله مو چې دلته کلیک کړو تاسې به بلوتوت باندې کلیک کړئ، دا به تاسې آن کړئ او وروسته له هغې نه به اډوانس باندې کلیک کړئ. دلته پاس تاسې جګ اډوانس ګورئ. کله چې اډوانس باندې مو کلیک کړ نو ستاسې دلته راځئ. نو ستاسې دا څنګه به اوسي، دلته یې ویلي ډول اډیو، دا به ستاسې آف اوسي لکه څنګه چې اوس آف دی. نو کله چې تاسې دا څنګه کوئ دا به آف اوسي. کله چې دا تاسې آن کوئ بیا تاسې کولی شئ له څو ډیوایسونو سره، یا هم هغه که هیډفون اوسیږي که ډایک اوسي یا بل څه اوسي، تاسې ورسره کنیکټ کولی شئ. دلته یې ویلي چې پلی ساوند فرام یور فون ټو ډیفرنس بلوتوت ډیوایس، نو ته کولی شئ چې له څو ډیفرنٹ ډیوایسونو سره هم به خپل بلوتوت کنیکټ کړي. نو تاسې که اوس څو ډیوایسونه ولرئ همدغه نوم به سرچ کړئ، د سره کنیکټ کېږي او هر یو بیا تاسې د منیج آپشن هم درکوي چې کوم یو منیج کړي، کوم یو ته کوم موزیک باید کېږدي او کوم ډیوایس ته کوم یو. نو په دې توګه به تاسو کولی شئ خپل هغه ډیوایسونه هم د دې ځای نه منیج کړئ. نو تاسې به حتما دغه آپشن آن کړئ، وروسته له هغې نه تاسو کولی شئ خپل موبایل کې له یو موبایل څخه څو ډیوایسونو یا څو ډایکونو یا هیډفونونو کې ستاسو له موبایل څخه موزیک یا هم فعالیت وکړي.